سلامونه دوستانو نن به تاسو سره داسې ویډیوګانې شریکوم چې دغه ویډیوګانو د وجې زموږ معاشره څنګه تباه شوله او دا پښتانه کوم چې په ټیک ټاک باندې لایف راځي د خپل وجود نمایش کوي د خپل وجود حصي د خلکو ته ښکاره کوي د اصورو په خاطر باندې دوی دغه بې شرمي شروع کړي نو دوی زموږ دغه نوی نسل څنګه برباد کړي. ویډیوګانو به تاسو سره شریکوم ضرور سره تر اخره پاتې شي. تاسو ته معلومه ده چې کومې پښتنې ټیک ټاکران نن سبا په سوشل میډیا راغلي دي چې په هغې کې زیبا ګل دا سندل ټک حریم شاه یا فوز یا بغانه فوز یا ډاکټر چې کومه ده او د دې نه علاوه نور شیرین دورانی د داسې نوري دي چې کېدی شي زمانی نمونه هیر شوی وي او یادې کې د هلکان یا سړی چې کوم دی وکیل خان یا ولی الله تاسو ته معلومه ده دوی چې کله هم لایف راځي نو دوی داسې پنشمنټ یو بل ته ورکوي چې هغه خپل کمیسونه هم وباسي او د خپل وجود نمایشونه هم کوي. بل ورځ یو ویډیو مو کتله چې تاسو به خپل وګورئ چې هغه یو جینې بلې ته وایي چې د خپل شرمګاه ویښته راکټ کا په پنشمنټ کې او هغه په سکرین باندې وخایه. نو قدرمنو داسې نورې غلطې خبرې چې وایي د خپل کمبرا چې د هغه د ځان وباسه او هغه خلکو ته وخایه یا نور داسې بېهوده خبرې نو تاسو خپله سوچ وکړئ زموږ کوم نوی نسل چې دی کوم ځوانه چې دی هغه چې دا ویډیوګانې ګوري نو هغوی به څه سوچ کوي چې دا معاشره او یا دا پښتانه کوم اړخته روان دي. تاسو ته معلومه ده پخوا به چې کوم درانه خواږه پښتانه وو او هغوی به څومره په ښه طریقې سره د خپلو کشرانو پرورش کولو خپلو کشرانو ته به یې عقل ښودلو خو نن سبا هغه خبرې نشته. نن سبا خپل مشر چې کوم دی هغه کشر ته خبره هم نشي کولی ځکه چې په کشر باندې مخ نه ویني او کشر دغه کارونه شروع کړي لکه تاسو یې په سکرین باندې کتلی شئ که هغه جینکۍ دي که هلکان دي نو د موبایل استعمال داسې غلط اړخ ته ورسول چې د هغوی نن سبا کنټرول کول یو ډېره زیاته ګرانه خبره ده. نو ویډیو مې ځکه تاسو سره شریک کړله چې تاسو زما به د پیغام باندې پوه شئ او خپل بچي د داسې بېهودګیانو د ویډیوګانو کتلو نه وساتئ.